हाँ اوس دې کہا لولنې لیکچر په شروع کو کلاس 10 فزکس دی ٹھیک ده د دې لولنې یونټ ته سمپل هارمونیک موشن اینڈ ویوز نن مو کې مونږ سره ولو سمپل هارمونیک موشن مخ کې مونږ اسیلیټری موشن ډسکس کو سب ډسکس کو اسیلیټری موشن تاسو په کاینیمیټکس کې یونټ نمبر 2 په کلاس 9 فزکس کې یاد دی راته په موشن ټایپس کې تاسو ډیفینیشن لګ ډیر کړی دی مون سره اصل کې اسیلیټری موشن یا د دې دویم نوم دی وایبریټری موشن اسیلیټری موشن یا وایبریټری موشن وایي څه دا مون سره اصل کې د دې ډیفینیشن د څه دی چې دا مون سره د لولنې اهم خبر پدې کې د ریپیټډ سو پدې مون په کوم تاسو د ریپیټډ بیک اینڈ fourth motion of a body about in fixed या equilibrium position is called oscillatory motion या vibratory motion उस the repeated back and forth motion जो باډي د چلو کې خپل موشن چې اغلون نه بار ریپیټ کی لاون نسو کی مخه تلل شي بیا شاته تلل شي بیا مخه تلل شي بیا شاته تلل شي بار خپل د موشن دی ریپیټ کی خو د سپلی ها سره دلته موږ لیکل اباوت ان اکویلیبریم یو فکس پوینټ موږ غسته شي دا هغه پوینټ نه د کوم باډي شي دا ټایپ موشن کی د یو پوینټ هغه پوینټ نه د باډي بیلنس شي اکویلیبریم ته ورغلی مثال زتا سلاکو مثال پتا اور منی یو ټال مارا وغاستو سمیر وغاستو ټال مارا وغاستو ټال خو پیژنې سوینګ وته موشن اف سوینګ مارا وغاستو ٹھیک ده موشن اف سوینګ مارا وغاستو دیزی ته مونږ یو رسۍ وټکړې ا دیزی ته لاندې وته مونږ د یو بنچ شي ولګوي ټال خو تاسو نور لري داسې ټک شو وس د څه چلې د دې ټال ټوټل بیلنس شي هغه د دې پوینټ نه بیلنس شي دی دا پوینټ مارا کوس کو کته دا د شو اکویلیبریم پوزیشن یا فکس پوزیشن یا مین پوزیشن په مختلف ځینو کې په مختلف نمونه یاد کړی دی ټول یو مطلب چې به تاسو ته یاد دا پوینټ ما ظاهر کو په او باندې په ساوند ما ظاهر کو او باندې زما د چلو کو دی ټال ما د کور کړه دی راغی دلته دا راغی دلته اوس دیش دلته راځي نو خو دا رسۍ خو دې سره د اٹیچ ډکه نو دا رسۍ اوس هم د سره شي دا رسۍ راغله دلته دی راغی ا پوینټ څه ته راغی ا پوینټ د څه د وجن دی واپس راغی هغه کوم وجه د مخکې د ټوټل چپټر د جوړ دی ټیک ده دی واپس راغی دی اکویلیبریم پوزیشن ته واپس په دې اکویلیبریم پوزیشن باندې نه ساريږي ول نه ساريږي هغه مخه ته راځي هغه ټوټل وجوهات او ریزنز بونګا یو دی د دې نه بیا دې طرف ته راغی ا دې طرف راغی ټیک شو دی پوینټ معلوم ورکو نو دا چې کوم سټرینګ دی دا وسم دلته راشي ټیک شو وګورئ تاسو په دې پوینټ بي پوینټ باندې به نه ساريږي د چرته راغی واپس په دې باندې نه ساريږي بیا دلته راغی بیا د ان دی دلته راغی تاسو ګورئ د خپل هغه ټو اینڈ فرو موشن شي دی د دې اکویلیبریم پوزیشن نه د دا بار ریپیټ کی کنه ریپیټ سکی بار ریپیټ کی سکی بار ریپیټ کی دیس ټایپ موشن ته لیکيږي اسیلیټری موشن یا وایبریټری موشن کوم باډي کوم ابجیکټ چې دا ټایپ موشن کوي هغه ته ویل کېږي اسیلیټر یا وایبریټر د باډي which perform oscillatory or vibratory motion is called oscillator or vibrator په دې خبرونه اوس پوه شوي یس سر صحیح به پوه شوي دوباره بیا اور څنګه موي د repeated back and forth په ځای باندې تاسو لیکل شي left and right ویل شي up and down ویل شي یو object this type motion کې ګوره وته دا فرض کا equilibrium position دی د دې نه داس type motion شروع کو خپل motion دی equilibrium point نه fix point نه بار repeat کو ټیک شو یا داسې ټایپ موشن شروع کو دی ټوټل موشنز ته ویل کېږي وایبریټری یا اسیلیټری موشن په دې خبره پوه شوئ او د کوم پوینټ نشي غیر چاپیره د خپل موشن بار ریپیټ کوي دی پوینټ ویل کېږي مین پوزیشن یا اکویلیبریم پوزیشن په دې خبره پوه شوئ اوس د دې اسیلیټری یا وایبریټری موشن سره ریلیټډ ټرمینالوجیز دي هغه ټرمینالوجیز اوس ډسکس کوو ټیک ده هغه ټرمینالوجیز اوس کوو ټاپک اوس دویم نمبر ټاپک ته ګوره ټاپک نمبر
د دې چپټر 2 نمبر ټاپک تاسو کوئ terminologies associated with oscillatory motion. د دې oscillatory motion سره څنګه چې تاسو ویلو غواړئ یاد دی راته کینیمیټکس کې چې په هغه کې موږ د موشن سټډي کوو موشن ټایپ سټډي کوو موشن سره چې کوم اسوسییټډ فزیکل کوانټیټیز دي چې موشن سټارټ شي نو هغه فزیکل کوانټیټي یعنی په خپل را جوړیږي نو دغه شان د اسیلیټری موشن چې سٹارټ شي نو دا ټرمینالوجیز په خپل بیا ډیسکس کیږي ٹھیک ده کنه نو هغه موږ سره ټول نمبر 1 پکې موږ سره راځي هغه د موږ سره سایکل سره یا دویم نوم د دې د وایبریشن دویم نوم سره وایبریشن نو هغه آسان ډیفینیشن دا دی چې one complete round trip round trip of a vibrating body या oscillating body about a equilibrium position is called cycle या vibration ٹھیک شو اوس د دې مطلب سره د دې مطلب دا دی چې کله یو وایبریټر خپل وایبریټری موشن شروع کو اکویلیبریم پوزیشن نه سٹارټ واغسته او د یو مکمل خپل راوند ټریپ پوره کو واپس مین پوزیشن ته راغی نو موږ به د یو سایکل یا یو وایبریشن مثال بتاو د دې نه د سٹارټ واغسته ته راغی اینو واپس راغی دلته د نیم سایکل پوره شو د دې ځن واپس راغی بیا راغی دلته نو موږ سوي چې دا د یو سایکل پوره شو په دې خبرونه پوه شوي ون سایکل باندې پوه شوي صحیح به پوه شوي ټیک شو په دې خبرونه پوه شوي نو بل اهم خبره په دې سایکل کې سي سایکل وکړه پوره کی سایکل به دا پوره کی چې د شو کوم پوینټ سٹارټ اغسته شي په اق پوینټ دی واپس راشي مطلب سٹارټینګ پوینټ او اینډ پوینټ هډینګ هغه پس کې راشي په سیم ډایرکشن کې راشي پس کې راشي سیم ډایرکشن کې راشي سٹارټینګ پوینټ او هډینګ پوینټ یا اینډینګ پوینټ د دې لپاره څه ضروري ده چې دا په سیم ډایرکشن کې راشي په دې خبره پوه شئ د پارټیکل must be at same point and heading the same direction as it was at the start د دې خبرې مطلب ده لونی باندې پوه شئ لونی ټرمینالوجي باندې پوه شئ سیکنډ نمبر ته راځي سیکنډ نمبر اهم موږ سره ټرمینالوجي سره راځي هغه موږ سره ټایم او پیریډ تاسو په سکول کې وایي دا پیریډ شروع شو دویم پیریډ شروع شو پیریډ مطلب سی دویم پیریډ مثال په تور باندې په 10 بجې شروع شو 10 am او 10:40 am باندې ختم شو نو ګوره د پیریډ همیشه سي سٹارټینګ او اینډ نو ټایم خو ټایم دی او پیریډ خو تاسو پیژنئ نو دا اوس موږ سره چې هر هغه ټیم چې پاغې کې یو وایبریټینګ یا اسیلیټینګ باډي خپل یو راوند ټریپ پوره کوي یو سایکل پوره کوي نو هغه خو بس سٹارټ هی کړه هغه سٹارټینګ ټایم سره شو کنه شو به پوره کی نو هغه اینډ شو نو ځکه وته ټایم پیریډ وي ټیک شو نو تاسو د ډیفینیشن څنګه لیکای د ټایم required to complete one cycle या one vibration is called time period time period به موږ ظاهر ګوره عام چې موږ ټایم فزیکل کوانټیټي موږ د سمال ټي ظاهرو دا غي نه فرق واضح کول لپاره دا موږ ظاهرو په سمندي په کیپټل ټي باندې په سمند ظاهرو په کیپټل ټي باندې په دې په خبره پوه شوي بل اصل کې دی خو ټایم کنه نو ایسا یونټ په دې موږ غالو سیکنډ سبایلو مجر کو وای پس کې په سیکنډ کې ایسا یونټ وای ټیک شو په دې په پوه شوي او 3 نمبر دې موږ سره فریکوئنسي اوس هر هغه ټایم چې پاره کې یو وایبریټینګ باډي هر هغه ټایم چې پاره کې یو وایبریټینګ دا په یو سکند کې یو وایبریټینګ باډي سونه سایکل یا وایبریشن پوره کوي دې ته ویل کېږي فریکوئنسي په یو سکند کې پر یونټ ټایم کې همغه ایسا یادو نو پر یونټ ټایم نو مطلب سي پر سکند په یو سکند کې یو وایبریټینګ باډي
سونه سایکل پوره کړی هغه ته بسوي د فریکوینسي ته بسوي د فریکوینسي نو تاسو بسوي کوي the numbers so the numbers of a cycles in 1 second is called frequency فرض کا په یو سکند کې یو وایبریټینګ باډي 15 سایکل پوره کړي در فریکوینسي سو شو 5 په یو سکند کې دوی پوره کړي نو سو شو یو پوره کو سو شو نیمه پوره کو شو بټه دو شو خبره نه پوه شوي نو ځان سره بل خبره دا یاد ساتي د ټایم پیریډ او د فریکوینسي په منځ کې تعلق شته غا انورس دی سره انورس دی چې t is inversely proportional to frequency t is inversely proportional to مطلب چې فریکوینسي زیاتیږي نو ټایم کمیږي چې فریکوینسي کمیږي دا زیاتیږي خبره نه پوه شوي نو د دې نه د ریلیشن سره تاسو کتاب کې چې t برابرۍ د 1/f یو خبره ځان سره دا یاد کړئ او f په سره برابرۍ د 1/t دا ځان سره یاد ساتئ ټیک شو خاصه لورم نمبر د موږ سره displacement so نو displacement هم تاسو already لګ ډیر ویل ټیک دا لږ غونډه کې فرق دی معمولی فرق دی هغه څه دی اوس ګورئ تاسو په کوم هغه فرق دی ماش دلته مثال غسته چې دا یو رسید دي ته مونږ یو باډي غوټه کړل داسې ټیک شو د دې ما ډیسپلیس کړل دلته راغلو یاد ورته خبر ما دې کړو او چې دلته راځي د دې اون مطلب د دې مین پوزیشن نه دی ا پوینټ راځي ا پوینټ چې راځي په هغه مطلب ډایرکټ خو نه تلګي په منځ کې دا سونه پوینټونه دي دا یو به کور کړ اوس نږدې پوینټونه ځالمه ټوټل خو نه شمغسته دا پوینټونه ما واغسته د کله چې دا کوم باډي دا د وایبریټری یا اسیلیټری موشن خو دای کی کړه د په دی پوینټ شو یا په دی پوینټ یا په دی پوینټ یا په دی پوینټ یا په دی پوینټ د دې مین پوزیشن نشي د دې دا کوم وایبریټینګ باډي دا په هر پوزیشن ده چې دې نشي دا کوم فاصله ز علامه دې ته ویل کیږي ډیسپلیسمنت دې ته ویل کیږي ډیسپلیسمنت ټیک شو نو د دې اصل کې ګوره ته ډیفینیشن دیم دسی چې د ډیسټنس of vibrating या oscillating ठीक शो body from the mean position mean या equilibrium position from equilibrium position at any instant of time at any instant of time شمال तो भी करा जो मतलब سټیم کې بدلتی بل ټیم کې زګورم دی بدلتی بل ټیم کې مطلب په دی پوزیشنو کې تر هغه ا پوری چې د دې مین پوزیشن نه د ډیسټنس علمګه دې ته ویل کېږي ډیسپلیسمنت خبرونه د سپور شوی په دې خبرونه پوه شوی دا ډیسپلیسمنت به ظاهرو ما پس التم ظاهر کړو په اس او په ډي او په ډلټا ایکس او په دې باندې په دې کتاب کې زیات تر دې موږ ظاهرو په ایکس باندې پس مال ایکس نو ډیسټنس خبر رااله نو د دې یونټ پسې اس آی میټر سمای میټر لاست ون نظم سره پنځم نمبر امپلیټیوډ سره جی امپلیټیوډ وس امپلیټیوډ موږ سره څه شي دغه موږ اټ اني انستنس مطلب د کوم ځکه اني ټایم او د مین پوزیشن نه فاصله لوغ ډیسپلیسمنت ټایم زوس اني ټایم نه علامه زب سالم د دې چې په کوم ټیم کې د دې میکسیمم اخیری پوینټ شته ورس زیات نه زیات ټیک شو خبره نه پوه شو نو اوس اني انسټنټ اف ټایم رانغه اوس په دې سي زب د مین پوزیشن د ډیسټنس ګورم هغه ایکستریم پوینټ دا شو کوم ډیسټنس ته نو دا به سي دې ته ویل کېږي امپلیټیوډ خبره نه پوه نه امپلیټیوډ په خپل ډیسپلیسمنت شو ډیسپلیسمنت کې خدا په خپل کور شو کړه خو امپلیټیوډ په خپل ډیسپلی خو هر ډیسپلیسمنت موږ سره امپلیټیوډ نشي کېدای دا ځان سره یاد سره ځکه چې ګوره پر فرض کې یو ټیم کې مو کوته چې دلته په سی پوزیشن دی په دې باندې نو دا خو په میکسیمم ډیسپلیسمنت نه کړه میکسیمم ډیسپلیسمنت کوم یو دی دا یو خبرونه پوه شوي نو تاسو به سوري کوي د میکسیمم ډیسپلیسمنت د میکسیمم ډیسپلیسمنت د میکسیمم ډیسپلیسمنت of a vibrating या oscillating body from equilibrium position
position is called amplitude. نو دا هم ډیسپلیسمنت راغی. نو ډیسپلیسمنت خو موږ په ایکس باندې ظاهر کړل، خو دا میکسیمم ډیسپلیسمنت راغی. نو دا غیر لپاره موږ فرق واضح کول لپاره موږ څه وغوښتل؟ ایکس ناټ باندې ظاهر کو. سم ظاهر کو ایکس ناټ باندې ظاهر. نو دا خو موږ سره لینث یا ډیسپلیسمنت یا ډیسټنس دی، نو دا موږ سره سي په میټر کې ودام ځای پوه شئ په دې باندې. دا اوس په دې باندې یو اگزامپل وباسو. ټیک ده، په دې باندې اگزامپل دا دی، آسان اگزامپل دی. اگزامپل نمبر 10.1 the frequency of oscillation. Frequency of that's the what is the frequency of oscillation if time period is 20 millisecond. that's the your oscillatory motion چه دی دا frequency معلومه کوي چې time period سره 20 millisecond. نو given data موږ سره دا time period راکړل، نو capital T په کې راکړل 20 millisecond. نو مسله دا چې دا په SI یونټ کې نه، نو SI یونټ ته وایي دا شو 2 × 10⁻³ دا پریفکس دی ګان 9 کلاس کې تاسو ویل. نو دا بیا څه شو 20 divided by 10⁻³ سیکنډ. لاندې شرازی هو پلس کیږي، یاد دی راته. نو टी برابر شي 20 divided by 1000 10⁻³ سے دا 10 3 پیری زر نغین 1000 دا یو زیر خدای دا کټ شو. نو موږ سره 2 شي په 100 ډیوایډ کړه، نغین مراشي اشاریه 0.02 سیکنډ 0.2 سیکنډ. تاسو څه سمانو کوي؟ فریکوئنسي معلومه کوي. سمانو کوي تاسو به تل کې چې سنس. اوس کوم ریلیشن ویلو f برابر دی 1 اوور t، f په برابر شي د 1 اوور اشاریه 2 سیکنډ. ټیک شو. f په برابر شي تاسو د نازي 50 د سیکنډ لاندې رګه، نو دا چې بروخي شي څه بشي پر سیکنډ. نو پر سیکنډ برابر د فریکوئنسي SI یونټ ته التمانه ارشیو ځوان سریات ساتي هرتز. صحیح موږ سره او هرتز موږ ظاهرو په سیکنډ. ټیک شو پوه شو په دې باندې. هاوس دی وسی اسایمنت سه assignment 10.1 تاسو سوي time period of oscillation دا یو الټا دی. when an object oscillates with a frequency of اشاریه 5 hertz تاسو یو باډي شرا oscillate شي یو وایبریټ شي په سونه frequency سره اشاریه 5 hertz سره تاسو دا غي څه معلوم کوي time period. نو given data کوم سره f را کړل اشاریه 5 سیکنډ سره کړل اشاریه 5 hertz. نو تاسو سوال وکړئ टाइम पीरियड मालूम करें. बिया बता सो टी जैसा बराबर ही 1 ओवर एफ. नो टी बराबर बराबर शी 1 ओवर अशारिया 5 हर्ट्ज. ठीक शो टी बराबर बराबर शी उस गोरा होता दा बसी 1 ओवर 5 बटा 10 हर्ट्ज बदा करते हो. नो टी जैसा बराबर शो दा 10 बराबर हो जी. दा शो 10 मल्टीप्लाइड बाय 1 डिवाइडेड बाय 5 और हर्ट्ज कल पर जाएगा. टी बराबर शी 10 सेकंड 10 बटा 5 और हर्ट्ज बराबर शी नो सबशी पर हर्ट्ज बशी. نو टी बराबर شي پوینټ ونی. نو टी बराबर شي د 2 پر هارت. نو پر هارت له برابر دی د خو یو الټا دی کنه دا برابر شي د سیکنډ. نو موږ سره شو سیکنډ دا چې نن پورو ټیک ده. روان لیکچر کې به ان شاء الله تعالی په نور بل ډیکس ټاپک په ډیسکس کوو. ټیک شو.